سلامونه نیک هیلې د پاور بی آی په دې درس کې موږ نن منیج ډیټا سیټ وایو چې څنګه کولی شو چې یو ډیټا سیټ موږ په پاور بی آی کې منیج کوو. دلته په دې ځای کې موږ کوم ډیټا سیټونه چې لرو یا هغه شیټونه چې په هغو کې موږ ډیټا لرو هغه دلته ټول زموږ سره دلته لیست کیږي یا دې ته موږ کیوریز هم وایو، کیوریز منیج. نو که چیرته موږ یو ورک بوک ولرو او په هغو کې زموږ سره مختلف شیټونه موجود وي، ډیټا شیټونه موجود وي، نو کله چې هغه ورک بوک موږ د پاور بی آی ته لوډ کړو نو هغه ټول شیټونو لیست دلته راځي دلته راسره لیست کیږي. صحیح ده. اوس موږ منیج ډیټا سیټ وایو. منیج ډیټا سیټ اوس دغه یو ډیټا سیټ دی. دلته هوم مینو کې دلته زه یو راځم، دلته یو اپشن موږ لرو منیج. دلته یو اول اپشن د ډیلیټ په نام باندې که چیرته موږ غواړو چې دا ډیټا سیټ ډیلیټ کو په دغه ډیلیټ اپشن باندې موږ هم کلیک کوو نو دغه ډیټا سیټ زموږ سره څنګه کیږي ډیلیټ کیږي. یو طریقه خو په همدې طریقه ده چې تاسو دلته په منیج کې ډیلیټ اپشن لرئ، او بل لنډه طریقه یې دا هم ده چې په دې ډیټا سیټ باندې رایټ کلیک وکړئ او کله چې په دې ډیټا سیټ باندې رایټ کلیک وکړئ دلته زموږ سره د ډیلیټ اپشن ده، کولی شئ له دې ځای نه هم ډیلیټ کړئ او له منیج نه هم ډیلیټ کړئ. دویمه طریقه زموږ سره په منیج ډیټا سیټ کې ډوپلیکیټ ده. د ډوپلیکیټ نه مطلب د یوې ډیټا سیټ کاپي اخیستل. که چیرته غواړم چې زه له دې ډیټا سیټ څخه یو بله کاپي هم واخلم، په دې خاطر ځینې کسان که چیرته په دې ډیټا سیټ کې تغیرات راولي، موډیفیکیشن کوي، نو د هغوی یوه کافي اخلي له ځان سره ږدي تر څو که چیرته بیا ځلې زموږ سره په کار شوه باید زموږ سره هغه کافي موجوده وي. نو تاسو چې دا ډیټا سیټ انتخاب کوئ، په منیج باندې کلیک وکړئ، دلته زموږ سره اپشن ده ډوپلیکیټ. کله چې ډوپلیکیټ باندې کلیک وکړئ ګوره یو بله کافي دلته له تاسو سره څنګه وکړي جوړیږي. په ډوپلیکیټ کې یو مشکل وایي یا یو کمی دا وایي چې کله چې تاسو د دې ډیټا سیټ دا ډوپلیکیټ یا کاپي دلته جوړه کړه نو کله چې تاسو په دې ډیټا سیټ کې په کوم فیلډ کې تغیرات راولئ، اپډیټ کوئ، موډیفیکیشن کوئ، نو په دا دویم ډیټا سیټ چې تاسو کاپي اخیستې په دې کې تغیرات نه راځي، یعنې دا دوه سیټونه په خپل منځ کې سره لینک نه دي. صحیح ده. او بل زموږ سره بل په ډیټا سیټ کې ریفرنس ده. پریفرنس نه هدف دا ده که چیرته زه غواړم چې د دې ډیټا سیټ د شیټ 1 چې ما ورته لیکلی د دې یو ریفرنس ډیټا سیټ جوړ کړم، په دې باندې چې کله زه کلیک وکړم ګوره دلته زموږ سره ریفرنس ډیټا سیټ جوړ شو. ریفرنس ډیټا سیټ مطلب دا ده چې له دې ډیټا سیټ یو کافي ما واخیسته، خو کله چې په دې ډیټا سیټ کې زه کوم چینجز راولم یا موډیفیکیشن راولم یا یو تغیرات راولم، په دې دویم دا کوم کافي چې ما اخیستی شیټ 1 2 ورته لیکلی، په دې کې به په اتوماتیک ډول باندې تغیرات راځي. لکه عین موږ په اکسل کې کله چې د فرمولې موږ جوړوو په یو شیټ کې یا د دوو شیټو ترمنځ یا د هغو انالیسیز ریپورټینګ موږ په دریم شیټ کې کوو، نو کله چې موږ په دغه د ډیټا انټري یا هغه ډیټا چې هغلته موږ ریپورټ انټري کوو نو د هغو هغه اتوماتیک جنریشن اتوماتیک ریپورټ په بل شیټ کې چې موږ جوړ کړی د په هغو کې ځای کې په اتوماتیک ډول باندې جنریټ کیږي یا جوړیږي. نو دا هم همداسې یعنی په خپل منځ کې دا دوه شیټونه لینک دي سره. په ډوپلیکیټ کې دا دوه شیټونه کله چې د دې ډیټا سیټ نه موږ کاپي واخیسته دوه بل شیټ راته جوړ شو، د دې ترمنځ کوم لینک موجود نه ده. او کله په ریفرنس کې چې موږ رالو چې د دې ډیټا سیټ ریفرنس موږ واخیست او دغه شیټ موږ تکریر شو، د دې ترمنځ یو لینک موجود ده. کله چې په دې ډیټا سیټ کې تغیرات راولي په دا بل ډیټا سیټ کې به اتوماتیک ډول باندې تغیرات راځي. صحیح ده. یو خو تاسو له منیج نه کولی شئ ریفرنس او ډوپلیکیټ، بل په دې ډیټا سیټ باندې کله چې رایټ کلیک وکړئ دلته له موږ سره ډوپلیکیټ اپشن هم شته او د ریفرنس اپشن هم شته. تاسو کولی شئ کوم یو چې تاسو دی په دلته یې کوئ او یا له منیج څخه دغه عملیې ترسره کوئ کولی شئ.
نو دا ویډیو تر دې ځایه پورې وه. که چېرته مو ویډیو خوښه سوې وي در سره لایک یې کړئ، له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ تر څو هغه هم ترېنه استفاده وکړي. که چېرته کوم سوال نظر غوښتنه لرئ ماته یې په کمنټ کې ولیکئ.